نه بغیر نه ری زما کته دغه سرم په لایف باندې راشي کنه پوه شو د یوسف سرم په لایف راشي قسم دې کړه شپږ اووه سوه کسان ته سیوایي سار شي خو چې زه یم په زرګونو کسان دته کښېني ولې دته کښېني وختي ماتولې تاته ته یم حاضر کنه ناست وو، ته چې نه وې وختي مازیګر ماتولې ته زه حاضر ناست ناست وو. هغه ټایم زه خو ته نه ناست وې مازیګر زه مازیګر ناست ورک شه. زه ناسم زه زه ناسم زه ناسم زه زه ناسم مینو ته چې مینو یې کنه نو زاید په سر مینو یې په خبره پوه شوې په ټیک ټاک کې شکل دې کتلی دی خپل، شکل دې خپل ته چې کتلی مینو دی، یې کنه نو ته چې مینو یې کنه زاید په سر مینو یې ښه شکل دې کني کتلی دا شیشه ده، په دې شیشه کې دا خپل شکل وګوره وګوره. الحمدلله زه پکې الحمدلله ګورم پکې اوس شکل براته بل څه وخې خدای دې غږ کرا دې شیشه کې وګوره اوس براته بل څه وخې بل څه براته راواړې واړو دغه شیشې نه موبایل لا دې خو ګیم پلی کا شاید زما غږ جوړ پنشمنټ کوي ګیم د سره پلی کوم ولې ما دو کو کرا نو څه پنشمنټ کوم ما دو پنشمنټ نو اوس پنشمنټ دا روټه رچت لم روټه رچت لم ګیم می چیرمنټ ما دو پنشمنټ ټکړي ام دې روټه را جتلم ما چې درنه میچ وګټو پوښتنه تا چې مال روټه خورم دک پنشمنت راته وکا زمانه تختا پنشمنت راته وکا. لا شرکه ګایز دا ولې نه لا شرکه ټول لا وړه دي خپل څو نه خبره نه زیدا ولې اره چې جګړه شروع کو ګورو اره مينې سړی نه دی نو چې دا سره د مينې خبرې وکما ته هو بلور ما سره یو کانټیکټ کړی دی کنه پوه شو یو ډیل چې درا سره کړی پای ته ساين کړی دی اوسې شي مې ساين کړ یاد دي شي تا چې مات تا چې مات ته په تبلیغ کېږي او زه په کور کې پایا په عزت کې نه ما زه په ټیک ټاک پر دا چې مات وي دا سره واده سوک واده بکوي دا سره واده سوک کوي تا تا چې ما ته ویلو پوښتنه چې ته په تبلیغ شو ورکه بیا سره واده کوم هغه ما غو ویډیو نه وکړلې دا چې موږ دا ویډیو کته وځه زه پتا سه کوم نو هغه مخ کې وکړه خو دا خبره نه مخ کې شو ما خو ته ډیر د عزت له کې ته زما ډیر عزت کې ما ته خو نه پته چې بیهایند ته زما څنګه خپل خوځه څه په خپل ته په خپل ځان بي عزت کې کنه پوښتنه ځان بي عزت په کو خلکو سره بي عزت او خلکو سره ولې تعلق ساتي نو ته بي عزت یې کنه دې بي عزت نه يم غلبل راپاس کوزه ته وی پتا کې دو سوري دي پتا کو ټول سوري سوري ته چې مړه و دي خلی نه مزه ګند باز بیا بیا بس لوی ته وی تا کې ستا مثال د غلبل سوري دي اشمعله سوري دي ستا مثال دسه دي خپل مثال هم ورکه لګ کړه اورې د بخت رحمان د بخت رحمان سي روري د بخت رحمان زوم یې موته لوري تا چې ماته د بخت رحمان لوري یاد دي شي خلک دلته زما کمنټ خلک هم دي دا الګ ډیر غړې وړې خبرې کوي تا ته مينو دي ته بیا د سره لایو رالې پوه شوې بدا د راګرمۍ کنه دا د راګرمۍ فني خبرې کوا قسم دې دلته ټول زه ته پني خبر نه کوم ولي بخت رحمان ولی سالم سمره لکه خمزدار ګریم د خدرون سره دی غیرتمند دی غیرت ته پکې ته د بخت رحمان د پلار غیرت ته پوز د کلی د خان ګوټو نه وکا د خانانو نه ګوټو نه ته وکا د بخت رحمان د پلار د غیرت ته پوز اتا ته را خپل د نیکر غیرت پته ولګي نیکه خو بستای د بخت رحمان پلار ستانی کنه کیږي نه از ما سه خاندان باندې خونه دی خو دې تباته خو دې تباکه تباته نه چې بخت رحمان زما پلار دی تا با پلاری کرا تا ول زما پلار دی خو دې تبانه که تا ما دې زره بخت رحمان لور یم وز غول خوري مونکر شوي هغه ویډیو را بس را بار کم په کوم لایو کې چې تا
ماته ویلو. رابر کا جاړم زکه کنه چې بس پرې دا وې وګوره کس راغې بیا لا نه او کمیت نه نه یو منټ نه یو بینو بینو که هغه ویډیو ته مالا بار کړو باندې می ثبوت کړو بیا به صحیح هغه هغه دوه کسان دي زما ستانه صرف سکرین ریکارډینګ کوي او خپل اکاونټ پې چلی پرېږده غریبانان دي نو ولې ای ته په دې باندې لایک ملاویږي فالوورز به ته ملاویږي ملاویږي زه خو ورته څه نه وایم ما خو څه نه دي ویلي مینو مینو دلته که ټول وایي که نه یو ورته وایه چې مینو ډر بس دې رحمان در نه جوړ ای خبره کوم ای اے مینو ته یو کار وکړه مړی ته یو کار وکړه مې ټیک ټاک کې هغه ګیری والا فلټر دی کنه اکثر زم استعمالوم هغه فلټر ته ولا ګوسپینو ټوپه پسر کړي بختی رحمان پکې ښکارې کنه هغه بختی رحمان پسې جوړ کړی دی کړه لکه دا بختی رحمان مکو دا ټاپک پرې د موږ پیسې بغره کې پوي شوې اول ته کې موږ نه سوچ کړی دی کار دی چا ایڈیٹنگ کرو کنه پوشور دالی چا دمر په کنزل د بختی رحمان تصویر لگاولو کنه وتی دا ګوري کنزل د تک یو بختی رحمان وته یو ولتا چی سے کړي تا را کوله نه زرو غرا وړه د پوشور به بغره لور غندار مې کول نشي واسکو تر پوره کې الا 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 خدای دې مړ توبې شیخ زوم شو الا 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 خدای دې مړ پاتې نه لګین کمنټس مې راړو پوه شو راغه شی زوم شو بس دا ټاپک پرې دا موږ نه بچا سکرین دی کتا ته پته نه موږ خلک سکرین ریکارډینګ ولا کوي هغه ته بچا لګري موږ پسې بل ته شروع شو بیا به راوام نه نړۍ ګوري هغه سره ته نشي کولی هغه یو منټ ام هغه ته چیرې سره شي ان شاء الله زه په پاکستان کې مداغه خوا کې به يم ګیره وته وخه مو ته چې دا وګړه ته پورې خبرې کوي وې تباکه ته په مالا ټیک ټاک سره پرې تباکه مینو مینو خبره ولا بخت رحمان ته چاویل پوشوري پزړه د سار مان دی پوشوري پزړه می د واده ارما نو چې واده کې نو ته بوله سکه وی خلک ولا یو کوټه کوي زه بوله دی په زید بو کوټه کوم وی دا بو کوټه بوله ولا کې وی په یو کوټه کې باغه سملی په بوله کې بس سملو مسلمان دی کرا سی خبره کړی دا خلک پردو کو ته نه په کمره کې خو نه پاتې کی حیا ګیم راولې ګا ګیم داپشن نه ولې ګا ګیم داپشن نه ولې ګا ګیم پلی کو ټول ډبل ټیپ لایف شیر ګایز ګایز شیر لایو دی برابر شوس مړ 1000 کسان دی یار ما نه هیڅ نه فرنسي کړو با څنګه نه وختي درته سو کوم السلام نازیا سپورټ کې ګایز دا نن ډیر ښه دی په دې نه لګیږي په دې باندې ځخ است نه لګیږي ټول ډبل ټیپ لایف سلام زید څنګه ښه مرانی ګل تخی اتا سپیاګه سپیاګه کول نو غلاړن وو تختیر وي سولا سو کسان دی وسرو دا غول خوري چې 1000 دی قسم نه پدار یم در یعنی دا زکه د سوي کنه وی دا زکه د سوي دا وی جوز براته بیا زائد وی چې را دغه چې وختي ته 15 پک سو کسان نه سو زرا له موز د 16 سو دا سوځي کنه مړه زمانه سوځي زمانه سوځي دومره هر دي چې ته خوشاله کې زمما په تر کې باندې او ته شکر و باس چې چیرې زستا په سر باندې چې مينو يم ها او ته دونه سوځي دا ولې سپیډ چیلنج وعليكم السلام ام خان مانا بس دا یو چیلنج را لې په سپیډ چیلنج په سپیډ چیلنج کې به مينو ډی تکو پاسلنج کې به مینو ډی تکو نو ضروري خو نه چې تاسو د غوښ پلی وشي غب شپم پکې خلک لګي 90 ګولونه ولې 90 نوې ګولونه یا یو هاټو ولې سلو ولې دل ګای سلو ولې دل ولې بس کو ده دا قسم دې دوی د پاره سلو ولې دل مل زما و سپورټ کی دا وګوره زما سپورټ نشته مانه زول مال ګیم سلو ولې دل سلو ولې دل سلو ولې دل سلو ولې دل یو هاټو ولې مړه سو ولې هاټو ولې دا سیا ګلاب پی دل ولې دا
دبل كلو كي دبل وته کولاو کوي کنه یار دبل او کوي زرو ولا کنه یار کاسل ولا خاطو ولا مړه دومره کسان ناس سي پنځل لسو کسان ناس سوق در بغنيشت بس زند آباد وش عمر لب يو برو لب جار دي شم کو کنه د عمران خان ټایګر کنه ما ویل چې پوه شو د غیرت صرف او صرف د عمران خان ټای ڈبل کے سپورٹ ڈبل کے سپورٹ ڈبل کلیڈ ڈبل کلیڈ گائز گائز ڈبل کلیڈ ڈبل کلیڈ عمر ڈبل گائز گائز ڈبل کلیڈ ورک